کړی مال جواب راکې چې هغه د پاره پرشتي د معافرت دعا غواړي کړي بیمار ورته خیری وکړي ابي دغه ورته وی یا بیمار خدای دې هلاک کرا غلی تلوي او دې کلسو یا ساته د پرشتي بری سړی د پاره معافرت دعا غواړي کړي خیری به لپاره عمل نامه کې لیکي نو اته دې مې چې د پېدی پدې باندې ته نقصان ونه شو غره یو بل پوګه باندې وحل یا یو بل تکتل مورانا احسان الله قطین ته بابل البلال مسجد کې تقریر ناغوي چې راکم ملګری سبحان الله نو وینې دا خواته ملګری لک پوګه وخه چې تسل راغلي سل راغلي یا ساته چې موږ سل راغلي چې راغې باندې خدان پوي کو کنه تاو تب یاد دی پته وی یا نه دا د لو یختر پشپه باندې د مولانا احسان الله حسین زیب تقریر په پیښور کې د لو یختر پشپه مې وته الله په ذات قسم چې وینا کړی را مسلسل دا موبایل په دې رابطه کې چې مولانا صاحب کم زی مولانا ته پلان کې دی چې د میلاد لراغلې مدد تلې ما هغه نه تا د نن چې دی په نیمه ته سومره ډیپریشن ملاوي ته ټوله ټینشن کې مونږ نن مولانا ته د کراچۍ نه تشریف راوړل دي تاسو دا سي معمولی دا جوړول یا دې ته کې ناستل یا دې لوخ ورکول دا ډیر مشکل کار دی ګوره تاسو مونږ ته په دې کې مرسته کوي مونږ بل نه پری باسه تاسو معمولی کار نه دی ګوره دا یا تاته د جناب رسول الله ذکر چې دی ور پانا لک ذکر الله پورته کړی مونږ ټول عمر لګیا او د الله تعالی لارو نه مونږ سیوانو شو پورته کولې او چې الله پورته کړی دا یاد ساتي ګوره مونږ ټول لګیا یو د جناب رسول الله ذکر سو کتا کولې نشي لکه چې هغه الله تعالی لارو پورته کړی هغه مونږ ته هیڅ ضرورت نشتا هغه لپاره ویلې دی ور پانا لک ذکر محبوبه ماستا شان پورته یاد ساتي په 2015 کې چې په مردان کې کم جلو د میلاد النبی راوته او په 2016 کې راینه د چندو الحمدلله موږ پکې موجودو مولانا احسان الله حسین ته به جذب به دی لغه تا ګورم چې ولا پانا لک ذکر خلق بلګیای مخالفت کې بلګیای یا ته 2017 کې دا غینه سلور چند سی وا جلوسو او الحمدلله د دې لالاجی سے په ملګرتیا کې الحمدلله موږ په خپل کلی کې په میلاد النبی جلوس کې شرکت کړی دا یا تطلع سما موري کار نه دی ګوري کټه سو کوئی عيد ميلاد النبي نشتا الکه ته خدای ری پوهه کا عيد ميلاد النبي چې نشتا نو تکم دی وی کجنا مرتلم نو نمون بو و با نو چې نو نو څنګه تاسو وی عيد ميلاد النبي نشتا یا خدای احسان الله حسین دی خبره جای ولادت نه انکار کې یا د زمانی نه انکار کې ته وی چې لا پیغمبر راتلو ته انتظار دی زکه عيد ميلاد النبي نشتا دا ته دې بری مده دلایل نه مولانا ته بشتر ان شاء الله غو بیا لګیای دا غی دراتلو نه مخ کې منیب سیف ته لالاجی سیف برخوردار د خاص کوم یو نات شریف ستاسو په خدمت کې پیش کی ک مولانا سیف په دې دوران کې راغې نو لالاجی سیف ته خاص کوم چې خفقیږي بنا ټول خلک به احترامن پاسې خو هم ودا کنا چې سو په دې غی ناس دي ترغی په دې بدما یو ریکوست او ډیر اجدانه درخواست قبل کې نه بنا دغه چې ډیر وی شخصیت ودایات ساته کنه نه دور کې څوک چې د عاشق رسول وینما نو چې بس مولانا صاحب ته دی وګوري دا ننني دور کې د الله د جناب اسلام یو بهترین عاشق دی لاغي یو دلیل دی نو زه اوس مونږ ته تقواس کوم چې هغه راشي یو نات شریف د جناب رسول الله تاسو ته پېښ دي مونږ صاحب صلی الله علیه یا یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ صلی اللہ علیک یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ پنبیانو کی تاجدار جانان زما دے دوست د پاک غنی غفار جانان زما دے نے مثل نے مثال شتف دنیا کی نبراشی حسندار جانان زما دی چپ مغی ٹول جگان دے پیدا شویا
da dakhpal mata gham khwa janan zama de pak la chila makan ta de balale muhammad nabi mukhtar janan zama de tol malgar ta darkhas kum che khaba jama sar subhanallah alhamdulillah wa izaka chida نفل د عید میلاد النبی صلی اللہ علیہ وسلم دے او ټول د نبی کریم علیہ السلام امتیان یو جو ټول په مینه باندې دا محفل نورم پر فیض او پر نور کو حسین صاحب راغله دے هغه ته هم ان شاء الله تاسو بیا ویخ ناس یې نو ټول د درخواست مجھے بجما سر سبحان اللہ یو پیر وای بیا مې یو پیر یو تیز وای لګ سبحان اللہ پاک اللہ چلا مکان ته دے بلنیا محمد نبی مختار جانان زما دے زغم جن محمد زمان خور اختیابا یما پدو کونو عزت دار جانان زما دے آئے زغم جن محمد زمان خور اختیابا یما پدو کونو عزت دار جانان زما دی احترام سر ورته لګو درې گئے نارے تکبیر اللہ اکبر نارے رسالہ نارے رسالہ جشنی عید میلاد النبی زندہ باد مولانا حسین سے لگ لار ور کے لگ لار ور کے مختصر ہو انت ہو اللہ ہو انت ہو اللہ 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 دس ارادے تھے وہ ہارون داری براٹری الٹکینی فسکی دی کم جی پہ الٹبکی کرسی اٹھا کی خیر پخبل پل دے بانی کینی اللہ مو ڈیر زیاد خوشا لکا پرے پاک دے اجر در کا دے مو ڈیر زیاد خوشا لکا خپل پل دے بانی عدد سرکینی بغیر دیار زیبا دے سپین مخ دیار زیبا دے یہ جہان پٹون رڑا دے مجنون راشا راشا خیستا دل بر زما دے خیستا دل بر زما دے سپن مخ دیار زیبا دے یہ جہان پٹون رڑا دے مجنون راشا راشا خیستا دل بر زما دے خیستا دل بر زما دے را پاس بسم اللہ کڑا شروع اللہ اللہ اکڑا
بس ہی ردی لیلا کڑا صفت دا مصطفیٰ کڑا رابا سبس ملا کڑا شروع اللہ اللہ کڑا بس ہی ردی لیلا کڑا صفت دا مصطفیٰ کڑا لائق دا صفت دا دے لائق دا صفت دا دے یا جہان پٹو لڑا دے مجنون راشا راشا خیستا دل بر زما دے خیستا دل بر زما دے یا کچاول دی زما دش ناستر گیا خلق پری بنک دی در ٹول دنیا ستر گی چے عاشق شلو بلال پا دغستر گوئے ازان کبھی غنین سباستر گیا سبحان اللہ نبراش نراغل نا سوکشت دیا پیدا کین نور دا سی مولا ستر گی ینن بہم لا جون دے لڑا خخی دلی کچھ رنوی پیدا شوی زیباستر گیا نما حکیم اکرام اللہ ورلزر بوزا کل اوبوی نمزاد آکستر گیا سپن مخد یار زیبا دے سپن مخد یار زیبا دے یا جہان پٹو لڑا دے مجنون راشا راشا خیستا دل بر زما دے خیستا دل بر زما دے آئے یا زما دا سی جانان دے نبیان کی سلطان دے اللہ سرا مہمان دے رازدار پلا مکان دے آئے زما دا سی جانان دے نبیان کی سلطان دے اللہ سرا مہمان دے رازدار پلا مکان دے یا امام الانبیاء دے یا جہان پٹو لڑا دے مجنون راشا راشا خیستا دل بر زما دے امام المرسلین دے رحمت عالمین دے سورت کی آخرین دے مانا کی اولین دے امام المرسلین دے رحمت عالمین دے سورت کی آخرین دے مانا کی اولین دے پہر لحاظ آلا دے یا جہان پٹو لڑا دے مجنون راشا راشا خیستا دل بر زما دے خیستا دل بر زما دے آئے غم جن محمد زمانہ دو خوب نبی نا خوانا چل زدکڑا دو حسانا یری گما جانانا غم جن محمد زمانا دو خوب نبی نا خوانا چل زدکڑا دو حسانا یری گما جانانا نتوایا وخ کوتا دے یا جہان پٹو لڑا دے مجنون راشا راشا خیستا دل بر زما دے خیستا دل بر زما دے سپن مخد یار زیبا دے یا جہان پٹو لڑا دے مجنون راشا راشا خیستا دل بر زما دے درود شریف نمونی لڑیر خیستا ناتخوانے نپاس مولانا سیب تبزال قابو نصور کوما نمی مولانا احسان اللہ حسین سیب دی
راغلیم پډیر شخصیت چې کم اغال وی شخصیت ته هغه حسین دی په دنیا کې دی بل حسین نشته لاشپو محسینه را جدیله دا پروګرام را ورسیدو کنی دا زمونږ لو یختر د شپینا مولانا سے پکی والدہ سے بمو پاتشوا مونږ غیلم تلو دلو اختر پشپا می دیتا وے نا کړی را او دا غی نه پس دادو نشته مون بگی تیر شو میاشت تیر شوی نن نه شپې لږ د محفل لاغ نو دما په خیال چې دا شپم ډیر حسینه لا محفلم د ډیر حسین شخصیت ته لاغلی ورته حسین ثیب دی زاغوی تا خواس کوم چې مولانا اسلام الله حسین ثیب راشی تاسو به احترامن مال دا غی د را پاسیدو نه مخ کې بدری جواب را کوي ناره تکبیر ناره رسالت مولانا احسان الله حسین ثیب مولانا احسان الله حسین ثیب یو اجدانه درخواست بلکم چې مولانا صاحب لبا په جوش بانی سبحان الله الحمدلله आवाज ور کوي کجر مونږ ته ګورې مخ ارش پاو د کیګم د مولانا ته په تقریر او را پاسوم د مولانا ته په تقریر لا دورا ډیپریشن یا ټنشن چې مونږ پسره خو دایات تا ته راستا سو د پاره نو کجر تاسو مولانا صاحب لا आवाज ور کوي کی دې شین چې الله درې غنټه تقریر وکي وخت مې ولې تقریر اورې دو پای کې سه بوی چیرې ما ته خلک وی چې تا مې په لګو کوي زم چې کچري خلک आवाज جوخرا کوي زه یو قدم مخ کې دما که خلک आवाज په مزرا کې یو قدم رستو را دم او چې نرا کې نو اړو دم نه یا ساته مولانا صاحب لا په جوش باندې आवाज ورکړي ټول به احترامان ودریږي مولانا احسان الله حسین صاحب او له کوته احترامان ودریږي مولانا احسان الله حسین صاحب مولانا احسان الله حسین صاحب اصلي درې ملګری دی او را سره پکې بیا لس ملګری شي ویری ناغی د پاره دا هار مونږ راولری نو با کنده پھر سے دا اجدان درخواست کوم چې دا د ماغه ملګرو ته دا هار واچي او بیا یو هار کس خای خای ورجو نو سیب ته بیا ام هار واچو سیب بیا د ماغه ملګرو ته هار واچي نو تاسو به دوه منټه انتظار ورته کوي کینه نور کینه رانو مې سبا ریاض چکم دے دلتا دی راشی حبیب ڈاکٹر چکم دے ارادی شی عبیدین دی راشی شیر شاہ دی راشی دلتا دی راشی جسے بورتا ور کاری پر تا مولای سیب کین لگ خفاکی گا مو شاہ تا کیمرہ لگا جو نا کیمرہ بیان نرائی نرائی لگا اچھا شیر شاہ تا تو کینے عبیدین او شیرشاہ ریاض حبیب ڈاکٹر حبیب کم دے اللہ راشا حبیب تفرادے